بسم الله الرحمن. هغه مینده چې په دې انتظار کې وي چې بچی به راځي مونږ ورته سیرې اچو، هغه مینده زما عزتمندو خلکو ولې وژني، زما واړه واړه د ګل پشان ماشومان ولې رژئ، دا باغیچه راله ولې ورانئ، دا طلبا راله ولې وژني، دا علما راله ولې شهیدان کوي، دا سپین ګیري راله ولې وژني. زما عزتمندو هغوی دنیا ته باور ورکړی دی. ما ته نه خبرو زما استا مور و خور و لور و خزه یاد نکړله، د نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه پاک دامن بی بی یاد کړله، هغه خدیجه رضی اللہ عنہا ما ته تواس کی، اے زما روحانی بچو مرزا راول کی دو، د پیغمبر په ختم نبوت حمله وکړله، تغافل پروت وې مرزا راول کی دو، د صحابیاتو په عزت باندې حمله وکړله، تغافل پروت وې د ابوبکر صدیق په عزت حمله وکړله، تغافل پروت وې د عمر فاروق په عزت حمله وکړله، تغافل پروت وې بے واور مسلمانہ دا مرزا راول کی دو، داوی د شپې الله زما کرت راځي ما سره زنا کوي، مسلمانہ دیسو کی دار سو کی داری کولا تاتے آواز در کو، دیسو کی دار سو کی داری کولا تے خبردار کرے، دیسو کی دار سو کی داری کولا دے دے منبر خاون، دے دے مسجد والا، دے دے گری والا، دے دے پٹکی والا، دے دے مدرسے والا، دے دے مسجد والا، ستاسو دین سو کی داری کولا، پدی سو کی دارے کے شیخ حسن جان ور کو، پدی سو کی دارے کے زمائی عزت مند مفتی شاہ مزہ ور کو، پدی سو کی دارے کے شیخ سمیع الحق ور کو، پدی سو کی دارے کے حبیب اللہ مختار ور کو، پدی سو کی دارے کے زمائی عزت مند عادل خان شہید ور کو، پدی سو کی دارے کے زمائی عزت مند مفتی سلطان محمد شہید ور کو، پدی سو کی دارے کے اسلم شیخ پوری ور کو، مسلمانہ دی مسو کی دارے کے دغا کافر رول کے دا چدا مدرسے والا من نہ نقل آ رہی کی زما د مدرسے پوڑو وڑو گلانی بمباری اکڑلا، زما د مدرسو د افغانستان پسر زمین باندے یو مدرسہ کی دستر بندی شروع ہوا، پاگی باندے دغا کافر مرتد رالے سمائی عزت مندو اگا پا دغا طالبانو باندے بمباری اکڑلا، اگا میں اندو لاس کی سیرے پاتے شولے دا بچو پا لاس کی شگندہ سیرے پاتے شوے بچی تد زمائی عزت مندو تتر بیتر شو دا ما شمو دا گھٹ دا وخی پتن لگے دلا دا سپین گیرے او دا نوجوان دا وخی دا بوٹو فرق نکے دلا زمائی عزت مندو دی علماء سپین گیرے شیخان ورکل ستاسر دین سو کی داری کولا، نوجوانان علماء ورکل ستاسر دین سو کی داری کولا، وڑ وڑ میں تنکی تنکی ما شمان بچی ورکل ستاسر دین سو کی داری کولا، زمائی عزت مندو دی علماء دا پیخور پزمکہ باندے دا مشکات حدیث شروع دے، زمائی عزت مندو پا دغت مشکات حدیث شروع دوران کے دا درس پا دوران کے یو ظالم جابر رالے بیٹے پا بستو کی بم کی خود دا طالبان قیمہ قیمہ کرے دے علماء سو کی داری کولا، خلقوی علماء سو ورکر حضرت شیخ صاحب دامت برکاتہ ہم علیہ تشریف فرما دی، مالا خیار آزی چیز دا گی پوڑان دے دیر وقت واخ لما زمین عزت مندو خزما دے شیخانو ما خپل سپین گیر شیخ العدیز شیخ حسن جان بر کرے دے ما سکڑی دی ما ستا دا دین سو کی داری کولا ما تنکی تنکی وارو وارو ما شمان بچی ور کرے اگا مین دے چی پا دے انتظار کیوی چی بچی برازی من بورتا سیری اچو، اگا مین دے زمائی عزت مندو خلکو پا بوجو کی بچی والا وخی وخی یاوڑل دے علماء سو کی داری کولا دا مولاننم وجنی دا مولاننم نپریدی ما تر دی مجاہدین و داستانو نمالوم دی زمائی عزت مندو ما تا اگا مجاہدین معلوم دی زمادل تمرگری ناس تیری دی تا پتہ دا اگا علماء را تمعلوم دی چھے دا مور او دا پلار دا خور او دا رونو پوڑان دی مور او پلار او رونا خوین دی دای والاستانی پوری و تڑلی او آغا مجاہیدی ہونی و اگا دا قرآن حافظو ادا مدرسی طالبو ادا مدرسی استاسو دا جماعت امامو اگا عالمو زمائی عزتمندو دا غا مور او پلار پوڑان دی تجامی ویستلی مخامخ کمیسو پرتوگی تی ویستو او سپی پیالم کل سپو پی چکونا والا گول دا استاد دی مدرسی چکم دے حفاظت کئی دا استاد دین حفاظت کئی خو ما ولی وجنی ما ولی وجنی زما وارو وارو دا گول پشان ما شمان ولی رجی دا باغی چرا لولی ورانی دا طلبارا لولی وجنی دا علمارا لولی شہیدان کئی دا سپنگیری را لولی وجنی زمائی جت مندو اگوی دنیا تا باور ور کرے لے چرا پی خور پز مکبان دے دا سنو نزید طالبان زخمی شو دا یو طالب دا سرنا دا
دلتنی نصر جدا شو زمان عزت مندو وی دا خلق پی خپن شو واقعی خبر دا پا من بانی سو خپن شو چارا سر درد اونکو چارا سر اظهار دا هم دردائی اونکو زمان عزت مندو دا غیوی دا مولا دا چانن اخواخ دا گیری والا دا چانن اخواخ دا پتکی والا دا چانن اخواخ وی دا مولا تی ختم کا دا مولا ختم کا دا گیری والا ختم کا دا پتکی والا ختم کا دا ترقی پلار کی رکاوٹ تے زمان عزت مندو ما زکا وجنی چی اگوی دنیا توی دا خلق دو دوی سر رندی والا تا سنا تا پوس کو ما تا سنا دی علماء سو ادرے گئے کو نا ادرے گئے آواز لو دے ادرے گئے کو نا ادرے گئے تا سو بخپل جا ادرے گئے چی دیم علماء تا پتو لگی چی آو دا خلق من سر والا دی اگوی خو جماعت ختمی مدرسہ ختمی گیر ختمی پٹکے ختمی مولا ختمی قرآن ختمی دے پیغمبر احادیث ختمی منگو تا سو زمائی زتمندو اگوی دا خپل آقا گانو سر وعدہ کرے دا چی مدرسہ و جماعت ختمو ما مولا و طالب ختمو ما قرآن حافظ ختمو ما قرآنو نا ختمو ما مدرسے و مسجدو نا ختمو ما منگ با امتاسو با ملتے و عظم کو انشاءاللہ تو المدرسہ ختموا منگ با مدرسے آباد ساتو تو مدرسے ختمے منگ با مدرسے آباد ساتو تو قرآن ختمے منگ با قرآن انشاءاللہ آباد ساتو تو حافظان ختمے منگ با بچو نا حافظان جوڑو تو علماء ختمے منگ با انشاءاللہ دا بچو نا علماء جوڑو تر پیغمبر محبت دا سنو نو باسے منگ با انشاءاللہ دا پیغمبر دا محبت نغمے ویو ویو با انشاءاللہ ادری گئے با علماء سرا ادری گئے با علماء سرا آباس لو دے ادری گئے با علماء سرا دی علماء سب ادری گئے پیسے غوڑو پیسے برا کوئے کو وقت غوڑو وقت برا کوئے کو غوڑو چولاد را کولاد برا کوئے تا سن وقت نو غوڑو وقت برا کوئے اتکڑو نا خوب ایرے گئے نا بیڑو نا خوب ایرے گئے نا چار دمکو نا خوب ایرے گئے نا ختم نبوت نا رب انشاءاللہ پہر زے کی پہ بانگی دوہل سر وہ انشاءاللہ آخر دعوان الحمدللہ.